یو ورور ته پوس کړی دی چې د یو سړي نه مونځ قضا شي، نو د دې بیرته کفاره څه ده؟ دا بیرته قضا راوړلی شي که نشي راوړلی؟ و یو مولوي صاحب خبره کوله چې بیرته دې قضایي نشته دی، او دی به تجدید د ایمان کوي ځکه دی په دې باندې کافر شوی دی. جواب دا دی چې د مونځ قضایي په اسلام کې خو هغه نشته دی، خو انسان نه چې مونځ قضا کیږي نو دا په دوه صورتونو کې قضا کیږي. یو صورت هغه دا دی چې دی اوده پاتې شوی دی، او دویم صورت هغه دا دی چې د لمونځ یېر شوی دی. د دواړو دپاره بیا په حدیث کې حکم دا بیان کړی شوی، حدیث بخاری کې د نور کتابونو کې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي من نام عن صلاتنا ونسیها فلیصلیها اذا ذکرها لا کفاره لها الا ذلك. سوچې د مانځنه اوده پاتې شو یا تیر شو، نو ودی کې چې کله وتر وریاد شو بل هیڅ قسم کفاره نشته مګر مدقه کولی. دا حدیث دلیل په دې باندې چې د مانځه لپاره بل کفاره نشته مګر صرف کولی، او دا په دوه صورتونو کې بعد انسان نه قضا کیږي چې یو اوده پاتې شوی دی او بل دغه نه ایر شوی دی. وس قصدن عمدن هیڅ قسم عذر نشته دی، یو سړی مونځ پوری دی هیڅ قسم عذر نشته دی، او خدای روغ رمټ دی خو ته یاد دی او دی مونځ پوری دی. نو په دې کې د امام احمد ابن حنبل رحمه الله قول لا دی، او دارنګي دا د جمهور صحابه کرام قولو چې په دې باندې دا سړی کافر کیږي. بیا وس دې مانځه قضایی په دې باندې شته او کنه نشته دی، په دې کې دوه رائے دي د اهل علم. رائے د جمهور ائمه خدای چې دې قضایی پښته دی، دا یو وجدا ده چې وای هر کله یو سړی نماز یې شوی دی او دا رنګ یې یاد دی وته پاتې شوی دی، په هغه باندې قضایی شته. حال دا دی چې هغې ته عذر هم وو، عذر دا دی چې هیر دی او دا رنګ یا خوب دی چې پای باندې قضایی شته. نو یو سړی چې قصدن مونږ هغه پرېږدي نو په ده باندې په طریقه والا باندې قضایی شته، دا قضایی به راوړي وایي تر اکثر علما قول دی. په دې کې د بعضې علما قول دا د محققین علما لکه دا قول امام ابن القیم رحمه الله په کتاب الصلات کې ډېر په تفصیل سره ذکر کړی دی، او دا د امام احمد قول هم دی. هغه دا دی چې په دې سړی باندې قضایی نشته لمانځه ځکه چې په دې مونځ پرېښودلو سره دی کافر شوی دی. نو چې دې کافر شوی دی لحاظه دا به تجدید د ایمان کوي. او په حدیث کې نسیان او نوم صرف ذکر کړی دی، چېرته قصدن مونځ پرېښودل د دې قضایی پکې وي نو شریعت به هم ذکر کړی وي. او من نام عن صلاتین دغه جمله شرطیه په طور باندې ده، من نام عن صلاتین ځکه من متضمن وي معنا د شرط لره، معنا په دې شرط باندې دی اوده پاتې شوی دی او دی د نمونځ یېر شوی دی هغه قضایی ته راوړي. وسو چې کله انتفاع د شرط انتفاع د مشروط په وي، چې یو سړی اوده نه دی او یو سړی چې کوم دی هغه نه یېر نه دی او خو ته وریاد دی مونځ، او د هغې به وجود هم دی قصدن مونځ فری دي، نو په ده باندې قضایی هغه نشته دی. بل لا چې په شریعت کې وسه پورې داسې یو نس موجود نه دی چې یو سړی نمونځ قضا شوی دی قصدن یې مونځ پرېښودلی دی، او نبی ورته وایي چې ته قضا راوړی یا صحابه ورته وایي چې تاسو قضا راوړی. نو لحاظه په دې سړی باندې د مونځ قضایی هغه نشته دی. ظاهر قول موږ ته دا معلومیږي چې څوک قصدن مونځ پوری دی به د ډېرې توبې الله ته وباسي، او په ده باندې د مانځه قضایی نشته دی. مونځ قضایی په دغه دوو صورتونو کې ده. دا په دې وجه نه چې دس آساني ده، دا د ډېر سخت قول د وجه نه، د ډېر انتهایي دمکۍ د وجه نه چې نور د امام الله ته سپارلې شوی ده چې تا مونځ پوری خیر قصدن هغه مسله دی الله ته سپارلې شوی ده. دا هغې خو دومره غټ جرم دی کړی چې قضایی هم نشته دی، کفاره هم نشته، نور الله ته سپارلې شوی ډېرې توبې به وباسي الله ته. دا د سینګنې چې تساهل لري کس سره، او دا نور علما چې کوم دي ناغي وسره لندربي کوي هغه وي خیر دی قضا دی راوړي. نو موږ دم دا قول غوره معلومیږي چې په دبانې قضایی هغه نشته دی، توبې الله ته ډېرې زیاتې وباسي. والله اعلم.